أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ننزد امید ویلفیر اورگنائزیشن ملګر سره دا سدیسا نږدې یو کلی متخوځې ته راغلي یو دلته مونږ سره واقع ملي دي تیمانو بچي والا دغه ته څو خوراک ولا شیان مونږ راوړي خو مونږ ارجنټ بیس باندې راوړي او کله کله دغه ته اچانک شي ضرورت شي او انشاءالله راتلونکي میاشتې کې د مونږ امید تر خپل د ژمي حواله سره یو زبردست فوډ پیکج روان دی ملګري لګیا دي هغه کې کوشش کوي نو څومره خلک مونږ آواز واوري یا مونږ د پروګرام نه هغوی خبر دي نو هغوی خدمت کې دا ریکوست دی چې هغوی څنګه څومره مونږ سره امداد کوی شي نو هغوی د مونږ سره امداد وکړي انشاءالله د هغوی دا پیسه هغوی دا صدقه خیرات دا به انشاءالله صحیح او مستحق خلکو ته به انشاءالله دا رسیږي او چونکې مونږ سره وخت سره څومره وخت تیریږي مونږ سره د غریبانو د یتیمانو والا کورونه دا زیاتیږي اوس مونږ سره تقریبا 150 نه زیات کورونه مونږ سره سره دي دغه د امداد والا مستحق هم دي او انتظار کې هم دي نو انشاءالله راتلونکي میاشتې کې مونږ د امید طرفنا یو زبردست فوډ پیکیج دی هغې خوراک والا څومره ضروري شیان دي ټول به موجود بوي او ټول خلک نه مونږ دا گزارش دی څومره پرې څومره به امداد کوی شي هغه د مودي امید ویلفیر اورګنایزیشن سره د وکړي تاسو ټولو ډېره شکریه او ډېره مننه